په دا وروستۍ دقیقه کې خبر ورسېد چې ډاکټر صاحب غني لاړ. د اشرف غني او کابل ته راتګ په اړه د حقاني تازه بیان وایي مشروع حکومت به مو درلودلی خو که غني نه وای تللی. دا چې نورې څه ویلي نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. که څه هم پر اشرف غني یو شمېر کسان نیوکې کوي چې ولې له هېواده لاړ، خو د غني نږدې کسان وایي که هغه نه وای تللی نو یا به وژل کېده او یا به یې واک د امریکا په منځګړیتوب جهادي څیرو او طالبانو ته سپارل، کوم چې غني ته د منلو نه و. اوس تازه خبر دا دی چې حقاني وایي د کابل لپاره فکر دا و چې د حکومت مشروعیت پاتې شي، خو خبر راغی چې ډاکټر غني لاړ. په دوحه کې د طالبانو د مرکچي پلاوي غړی انس حقاني وایي 4 کاله مخکې په همدې شپو او ورځو کې دوی دا درک کړې وه چې امریکا به خامخا وځي او ورسره د کابل لپاره فکر دا و چې د تفاهم له لارې کابل ته ننوځي څو د حکومت مشروعیت پاتې شي، خو په وروستیو دقیقو کې خبر ورسېد چې ډاکټر غني لاړ. د انس حقاني په وینا طالب مشران پر دې پوهېدل چې نظام لاسته ورځي او ټوله هڅه یې دا وه چې کابل ته د هغه وخت له حکومت سره د تفاهم له لارې ننوځي چې له نړۍ سره اړیکې په نورمال حالت کې پاتې شي. نو په کابل کې د قدرت د تشې د رامنځته کېدو او د حالاتو د تقاضا له مخې کابل ته ننوتل. انس حقاني په کابل کې له یوې سیمه ییزې راډیو سره په ځانګړې مرکه کې زیاته کړې چې په دوحه کې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د خبرو پر مهال دوی درک کړې وه چې امریکایان خامخا له افغانستانه وځي او واشنګټن هم دغسې یوه لاره لټوله څو وځي، خو په وینا یې په صراحت سره څه نه ویل. په دوحه کې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د خبرو پر مهال د اشرف غني په مشرۍ جمهوري نظام تل ویل چې له خبرو لرې ساتل شوي او داسې انګېرله چې امریکایان به له افغانستانه ونه وځي. خو حقاني وایي موږ پوه چې امریکایان خامخا وځي او دوی هم دغسې لاره لټوله، خو په صراحت سره یې نه ویل چې موږ پر وضعیت پوهېدو او مجبوریت مو درک کړی و. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.